فرانسا کې د لویدلی ماشوم د ژغورنې لپاره پراخې هڅې روانې دي. د مراکش شفشان خارګوټي ته نږدې ژغورونکي ډلې هڅې کوي چې هغه 15 کلن هلک ته ورسیږي چې د سې شنبې په ورځ په یو څا کې لویدلی دی. د ځایي رسنیو په رپورټونو کې ویل شوي دي د هلک چې ریان نومیږي لوبې کولې چې له شفشان خارګوټي نږدې 100 کیلومتره لرې د تمرد سیمې یو څا ته ولویده. داسې ګومان کېږي چې ریان د څا له کوچنۍ خولې 2.5 متره لاندې بیخ ته لویدلی دی. له پرله پسې کیندنو وروسته اوس مسؤلین وایي چې دوی له هلکه ایله 1 متر لرې دي، خو د ځمکې سختوالي دا پړاو خورا ستونزمن کړی دی. د سه شنبې له مازیګره راهیسې د مراکش مدني دفاع مدیریت په مشرۍ د ژغورنې دا هڅې له ځنډ پرته شپه او ورځ روانې دي. دومره ژور ځای ته له لویدو سره سره د هغې کمرې په تصویرونو کې چې څا ته ځوړندې شوي دي لیدل کېږي چې هلک ژوندی دی او په هوښ کې دی. د نوموړي پر سر ځینې برسیرن ټپونه لیدل شوي دي. مرستندویانو څا ته یو اکسیجن ماسک او خواړه کوز کړي دي او د روغتیا پالانو یوه ډله هم د تیارسۍ په حال کې هلته شته. د مرستندویه ډلو یو غړی وایي په دې سا کې چې څومره موږ لاندې ځو سوری هموغومره تنګیږي او له همدې کبله د مرستندویانو لپاره سخته وه چې ماشوم ته ورسیږي، نو ځکه د سا تر څنګ د ځمکې د کیندلو بدیل تخنیک وکارول شو. د پیښې ځای تصویرونو کې ډیری بلدوزرونه لیدل کېږي چې د څا شاوخوا کې پراخې کیندنې کوي. د مرستندویانو په وینا دا اوس ماشوم ته د رسیدلو یوازینۍ لار بلل کېږي، خو مسؤلین وایي د څا دیوالونو نړېدو احتمالي خطر په صورت کې ماشوم ته زیان رسیدلی شي او دوی له همدې کبله اندېښمن دي. د الجزایر په ګډون چې له مراکش سره یې اړیکې پیکه دي، په ټوله سیمه کې د دې موضوع اړوند ریان وژغوري هشټګ پر خواله رسنیو لاس په لاس کېږي. اوس مهال په څا کې د دغه لویدلي مغربي ماشوم د ژغورنې د عملیاتو او هڅو وروستۍ شیبې روانې دي. همدارنګه په سیمه کې له روغتیایي امکاناتو ډکه یوه هلیکوپتره هم ولاړه ده چې د ریان د ژغورنې په صورت کې هغه په سمدستي ډول روغتون ته انتقال کړي. اوس مهال په څا کې د لویدلي ماشوم د ژغورنې لپاره وروستۍ هڅې روانې دي او تمه کېږي چې ریان به د تورو تیارو له بنده ډیر زر آزاد شي.